بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. عزتمند مسلمانانو ورونو او خویندو، امید لرم چې تاسو به روغ جوړ بیئ او خوشحال بیئ. زما د الله رب العزت نه دا دعا دا سوال دی چې تاسو چرته هم یئ، الله رب العزت مو همیشه د پاره روغ جوړ خوشحاله و آباد ساته. آمین. عزتمندو، نن د یوې نوې او خاص وظیفې سره زه ستاسو مخکې حاضر یم. نن درته محترم د یو خاص اسم اعظم وظیفه بیانوم چې دا اسم اعظم به د ستاسو ژوند بدل کی. دا به د ستاسو په ژوند کې ډیر عظیم الشان انقلاب راولي. د ژوند هغه مرادونه چې هغه ناممکنه مرادونه دي، الله جل شانه به دغه مرادونه د ستاسو پوره کی. رب کائنات به د ستاسو حاجتونه پوره کی. ناممکنه مقاصد به د ستاسو پوره کی. بے پناه مال او دولت او رزق به الله جل شانه در نصیب کی. چې په ژوند کې د کومه دعا د کوم حاجت او ته دا غواړي چې دا دعا می قبول شي او دا حاجت می حل شي، ان شاء الله تعالی الله جل شانه به ضرور درله قبلوي. لہذا محترم، دا اسم اعظم دا وظیفه په خپل زندګۍ کې لازما صرف یو پیر ازماو کوي. ان شاء الله تعالی ډیر حیران کن نتایج به تاسو د دې محسوس کوي. زما عزتمندو، د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ټولو ناظرینو سامعینو په خدمت کې دا درخواست چې تاسو اسی هم ویډیو ګورئ. په اول ځل باندې مو زما د چینل وزټ کړی و، دا چینل ملا تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي، نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب سره خوا کې د ټلې والے نشان دی، دا تاسو کلیک کړئ او سلیکټ آل کړئ. د دې لپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ملایويږي. ځکه چې زما عزتمندو، په دې چینل کې زه تاسو ته هر قسم مستند وظایف راوړم. هغه مستند وظایف چې مال خپل استادانو د هغه اجازت را کړی دی. زما عزتمندو، زما د حوصله افزایی د لپاره ویډیو ضرور لایک کړئ او لاندې کمنټ کې تاسو ماشاءالله، سبحان الله، جزاک الله یا د دې په شانت نور خپل الفاظ تاسو لیکئ. د لپاره چې ماته حوصله افزایی ملويږي او نور ډیر خپل وظایف ز تاسو ته په دې چینل کې راوړم. محترمو، دا نننې وظیفه د اسم اعظم وظیفه ده او دا اسم اعظم یو خاص اسم اعظم دی. اسم اعظم د الله جل شانو په نومونو کې یو داسې نوم دی چې نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم فرمای چې د دې په ذریعہ کوم بنده د الله جل شانو نه دعاګانې وغواړي، نو الله جل شانو ورته ډیر زر عنایت کوي، ډیر زر به دعاګانې قبلې او ډیر زر به حاجتونه پوره کوي. نو محترم، کله چې تاسو دا وظیفه وکړئ نو د حیران کن کمالات به تاسو په خپل باندې محسوس کړئ. بس چې د تاسو توجه برابر وي او د الله رب العزت په دربار عالیه کې سوال وکړي، ان شاء الله تعالی الله رب العزت به د تاسو سوال رد کوي نه. دا کامله بروسوي او تاسو کامل توکل وي په الله جل شانه باندې چې الله جل شانه به ضرور زما دا کار کوي. ان شاء الله تعالی دعا به منرد کیږي. اصل کې زما عزتمندو، د دعاګانو د قبلېدو درې خبرې دي. په دریو طریقو سره دعاګانې قبلېږي. یو خو الله جل شانه هغه دعا چې د څه دپاره دې کړې وي زر به قبوله کړي. کچره ها کار د دې کس د پاره فایدمنو او کچره فایدمن نو ها کار به ونشي، مگر روستو په د باندې چې چرته لوی مصیبت را روان وي، تکلیف او پریشانی پر را روان وي، الله جل شانه به دې دغه مصیبت او دغه پریشانی دفع کړي. او کچره بیان په د باندې پریشانی او تکلیف او مصیبت راغو، نو دا به د الله جل شانه له طرف نه امتحان وي او الله جل شانه په دې انسان باندې امتحان کوي، ګوري چې زما دا بنده په غم کې، تکلیف کې، پریشانی کې یا راحت او آرام او خوشاله کې ما یادوي او کنه. نو زما عزتمندو، دعاګانې په دریو طریقو سره قبلېږي. یو چې د څه دپاره د دعا غوښتلې وي، که هغه څیز د ستا دپاره فایدهمنو او تا ته په دې کې د دنیا او د آخرت فایده وي، نو الله جل شانه به تا ته در نصیب کړي.
او کچره زما عزتمندو دا کار دستاسو د پر فیدمن نو رستو تا باندې تکلیفونه پریشانه مصیبتونه غمونه را روان وي الله جل شانه به دستانه دغه بلاګانی او مصیبتونه د دې دعاګانو په ذریعه سره دفع کی او کچره زما عزتمندو د دې دعا اثرات په دنیا کې ښکارا نشول الله جل شانه قبول نکړي نو په آخرت کې به دې بنده ته الله جل شانه داغي اجر او ثواب ورکي کله چې زما عزتمندو یو بنده ته په آخرت کې د دې ثواب ورکړي شي نو بیا به دا بنی آدم افسوس او ارمانو کی چې کاش کې چې زما په دنیا کې یو دعا هم نه قبول شوي او داغي اجر او ثواب ماته په دې آخرت کې مکمل ملو شوي وي لہذا زما عزتمندو یو بنده دی هغه دا غواړي چې په دې دنیا کې د زما دعاګانې قبول شي او زما حاجتونه دي پوره شي او زما مشکلات ته ختم شي نو دا د اسم اعظم دا خاص وظیفه په خاص اهتمام سره وکي او بیا چې یو بنده د الله جل شانه نوم الله جل شانه ته وسیله کی نو بیا به ضرور الله جل شانه د دعاګانې قبلوي او رد کوي بینا یاد لرئ زما محترم دا اسم اعظم په سورت بقره کې هم ذکر دی او سورت آل عمران او سورت طه کې هم موجود دی بهر حال زما محترم په ژوند کې په انسان باندې مختلف قسمه حالات راځي خو الله رب العزت سره به مونږ خپل تعلق نه پریزو الله جل شانه به سره به مونږ خپل تعلق او ربط به مونږ جوړو او زما عزتمندو فرض کو زمونږ یو کار هم نشي زمونږ دعا قبول نشي نو مونږ نا امید کیږو نه د الله جل شانه نه امید کېدل دا ډېر لوی ګناه ده د نا امید کېدو مطلب دا دی چې ما وظیفه وکړه دعا مې وغوښتله خو زما حاجت پورا نشو زما مقصد تر سره نشو خو نه محترم دا خبره به مونږ نه کوو د الله جل شانه په ذات باندې پوره امید او توکل ساتو او د الله جل شانه نه امید کیږو نه بیا به الله رب العزت زمونږ زندگی بدلی کله چې زما عزتمند او تاسو دا وظیفه وکي نو د حلال او مال او دولت به الله جل شانه تاسو ته عنایت کوي او هر قسمه دعاګانې به الله جل شانه قبلوي لہذا زما عزتمندو دا عمل تاسو پورا توجه دیان سره وکي تر کومه پورې چې زما محترم او دستاسو حاجات نه وي پوره شوي نو بار تاسو دا عمل کوي کم از کم 3 ځله یعنی روزانه یو پیرا 3 ورځې په مخه باندې دا عمل تاسو وکي بلدار زما عزتمندو د خوشاله خبره دادا چې د دې د پاره نس رز مقرر شته چې خامخه په دې رز باندې ابتدا شروع کې نه د رز نه سټیم د دې د پاره مقرر شته چې هم په دې ټیم باندې ابتدا وظیفه کې بس چې په کوم رز باندې تاسو ته موقع ملو شو تاسو فارغ یې او د رز نه چې سټیم هم تاسو فارغ یې نو دا عمل او دا وظیفه تاسو کولای شئ خو زما عزتمندو دا خبره یاد ساتئ چې تر کومه پورې تاسو مقصد نوی تر سره شوي حاجت مو نوی پوره شوي نو 3 ورځې په مخه باندې به تاسو دا عمل جاری ساتئ اوس زما عزتمندو راځم وظیفې طرف ته مکمل ترتیب او طریقې کار ز تاسو ته بیانوم طریقې دا زما عزتمندو چې د ټولو نامخ کې به تاسو درود ابراهیمی 3 پیره یا 9 پیره یا 11 پیره به تاسو درود شریف وای د دینه پس به دا کلمات مبارکه چې تاسو ته په سکرین باندې هم ښکاری الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم یا واحد یا ذل جلال والاکرام دا به زما عزتمندو تاسو 313 مرتبه 314 پیره به تاسو دا اولولئ او په اخره کې به بیا تاسو درود شریف وایي که مخکې مو 3 پیرې ویلو نو وروسته هم 3 پیرې درود شریف وایي او که مخکې مو 9 پیرې درود شریف ویلو نو وروسته به 9 پیرې تاسو درود شریف وایي کله چې مو درود شریف ویلو نو بیا به لاس پورته کوي انتهایی توجه عاجزۍ سره به د الله جل شانه نه دعاګانې وغواړئ ان شاء الله تعالی دعاګانې به مو قبلیږي حاجتونه به مو ترسره کیږي او د مال او دولت د رزق تنګ دستی به الله جل شانه د ستاسو ختموي
لہذا زما عزتمندو ډیر مجرب ترین عمل دی 3 ورځې په مخه باندې روزانه تاسو د جاری وساتئ ان شاء الله تعالی د دې انقلاب او د دې ثمرات او فواید به تاسو په خپل سترګو باندې ووینئ زما عزتمندو امید لرم چې دا ویډیو دا وظیفه بس تاسو ډیر زیاته خوښ شي وي که ویډیو ما خوښ شي وي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ملاوي غم بتاو سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره تر هغه وخت پورې ما ته اجازه را کوي د لوی الله پامان